سلامونه ملګرو منګه تاسو اکثرو بیشتر په سوشل میډیا مختلف سایټس باندې ګورو چې دا بحثونه کیږي چې نیازیان یا نیازی خاندان یا نیازی قبیلی د قبیلې سره تعلق لرونکي خلک پښتانه دي او کنه پنجابیان دي او که پښتانه دي نو د کوم سیمو نه راغلي دي په هندوستان کې آباد شوي دي بل خصوص د میاوالی بکر او دغه غیر چاپیره سیمو پښتانه او بل د دې اوس جبه پنجابی ولید او ځنې د دې پارسی ولې وي د نن نه دوه درې کاله وړاندې د افغانستان د کابل یو اوسیدونکی ما سره فیسبوک باندې اېډو نوم خورانه و سیر دی خو هغه بیخي پښتونه شو ویلې او هغه خالص فارسی ژبه و یا فارسی ویله یا خپله مورنۍ ژبه یو قسم فارسی و خو په قام باندې په نسل باندې په ریخه باندې نیازی و اوس په میاوالی کې د کم نیازیان چې دي ساخیل نیازیان یا نور چې څومره ساخیل وي خاندان تاسو موږ تاسو د فن او د هنر په میدان کې د عطا الله ساخیل وی ډیر نوم اوریدلی دی دغسې ښاغلی عمران خان صاحب د پاکستان سابق وزیر اعظم د تحریک انصاف چیرمین دغه خاندان د نیازی خاندان سره د جنرال نیازی او دغسې جنرال برکی بخنه غواړم جنرال نیازی او دغسې نور بلا ډیر خلک قابل ذکر خلک په نیازیانو کې پیدا شوي دي اوس دا پښتانه دي که پښتانه نه دي دا کله هندوستان ته راغلي دي نو په دوه کتابي حوالو یو د لیاقت علی خان نیازی کتاب دی تاریخ میاوالی او یو دا چې پښتون نیازی تاریخ و روایات کې اینه مې نو دغه دوه کتابونو په حواله سره دا خلک نیازی قبیله چې کوم ده نو دا د پښتنو د لودی خاندان سره د دې تعلق دی او په دغه دور کې یعنی په 15مه صدی کې د لودی خاندان سره هندوستان ته د کابل نه راوارد شوي دي یا راغلي دي د کابل نه دی مایګریشن شوی دی دلی ته او د دې مشر چې کوم دی عیسی خان خیل یا عیسی خان خیل د چاپن چې اوس دغه عیسی خیل خاندان دی د لوی سب ټرایب دی د نیازی ټرایب د ټول لوی سب ټرایب بیا یا لوی زیلی خاخ چې دین وغی ساخیل وی دی د دې مشر د افغانستان نه راغلی او د لودی خاندان سره بیا سیکانو ته جاټ حکمرانان ته ځای په ځای باندې دغه راجواړو ته شکست ورکړی و او د دې عیسی خان خیل قبر چې دین وغه د بابر د مقبرې سره بیخي نږدې دی بیا بله خبره ده چې لودی خاندان ته یا د پښتنو واکمنۍ ته یو ځل بیا د بابر نه یا د مغل نه شکست شوی و نو دغه خلک هندوستان ته په 15مه صدۍ کې د موجوده افغانستان د کابل نه راغلي و بیا د عیسی خان خیل نسل چې کوم دی نو هغه موجوده پاکستان د میاوالی ته راغلی دی او دلته پاتې شوي دي یا دلته یعنی کله چې دی د افغانستان نه راتله نو ځینې خلک دلته په میاوالی بکر او دې سیمو کې پاتې شوي و عیسی خان خیل هلته په هندوستان ته لاړ دلی ته لاړ بیا هلته چې کوم د دې نسل سیوا شو د دې قبیلې خلک سیوا شو نو دی واپس راله هغې هم راله واپس دلته په میاوالی کې یا په دې ګیر چاپیره سیمو کې دی اوسېدل شروع کړه دا خالص پښتانه قبیله ده چې د کابل نه راغلي ده د افغانستان نه د زیاتره پښتنو قبیلو لکه دغه یوسفزي دغسې مانخیل دغسې ترکلاني د دې زیاتو متعلق ویلې کېږي چې دا د کابل نه په 15مه 14مه 16مه صدۍ کې راغلي دي نو اگزیکټلي په دغه ورځو کې دی هم د کابل نه هندوستان ته راغلي دي یا موجوده پاکستان ته د دې راکوچېدلي دي دا بله خبره ده چې په میاوالی کې په دغه سیمو کې پاتې کېدونکي زیاتره پښتانه اوس پښتو نشي ویلی پنجابي یو قسم مورنۍ ژبه ګرځېدلې ده اوس هم ځینې نیازی خلک چې دی نو هغه د هندوستان په مرکزي ښار دلی کې آباد دی خو نیازی قبایل د افغانستان نه دلته آباد شوي دي خو بیا هم په دې کې بخری خیل چې کوم دي دا پښتو ویلی شي سلطان خیل دا هغه سلطان خیل نه دي کوم چې په یوسفزو کې دي هغه بیل دي او دا بیل دي نو دغه سلطان خیل او بوري خیل دا خلک اوس ته دي پښتو ویلی شي خو عیسی خیل چې کم سره د عمران خان نیازی صاحب تعلق دی یا ایکس پرایم منسټر نو دغه خاندان بیا پښتو نشي ویلی عیسی خان نیازی چې کوم نو دا د شیرشاه سوری یو مشیر و یا وزیر و د هیبت خان نیازی بیا د دین یو گورنر و د پنجاب و دا پکې مشهور خلک و په هغه زمانه کې یعنی د موجوده هندوستان او پاکستان د تاریخ نه وړاندې د تاریخ په اوږدو کې دغه پکې هیبت خان نیازی پکې گورنر و د پنجاب پاتې شوی یا جرنیل پاتې شوی و موجوده عمران خان نیازی تاسو پیژنئ نو د نیازی ټرایب کې بیا لوی سب ټرایب چې دی نو دا عیسی خیل دي او اسې په دې کې بیا نور د نوابانو خطاب نو موږ خپل خلکو ته میلاو شوې دي بلو خیل بقری خیل سلطان خیل بوري خیل دا پښتو ویلې شي بیا په دې کې موسا خیل دي سوراب خیل دي بارام خیل زادې خیل خټکی خیل یا خونکی خیل
سرور خیل، شاباز خیل، شیرمان خیل، سیمان خیل، زمان خیل، علم خیل، تاج خیل، رکلی خیل، وطری خیل، سلطان خیل دا پکی مختلف بیا سب سکس دی پنیازیانو کی او سنگ چی میں تولان دی ذکر رکو نو دا دا پختنو اصلی او نسلی پختان دی چی دا کابل نا ہندوستان او دا ہندوستان مختلف سیمو تا و یا دا موجود پاکستان میاوالی او دا دغه چې کمګیر چا پیرا د پنجاب سیمې دی اوس په تاریخی لحاظ څه چې دا د پښتونخوا سیمې وي پښتانه پکې آبادو خو بیا څه کلتوري رنگونه او څه انتظامی حساب سره بیا د پنجاب سیمه شوې ده او نه صرف انتظامی حساب سره بلکې کافی حد پورې د ژبې حوالې سره یا لسانی حوالې سره او کلتوري حوالې سره هم دا خلک اوس پنجاب ته ډېر زیات نږدې شوي دي نو دا د نیازي حوالې سره سلک ډېر هغه معلومات چې ما ته مخامخ راغلي وو که څه چې په دې باندې ډېر اوږد او ډېر پراخه بحثونه کیدای شي غوښتم یې چې دغه لنډ شانې معلومات تاسو سره د نیازي قبیلې حوالې سره شریک کړم د وخت راکولو د اورېدو بهر حال یو جهان مننه کورم ودان.